سلامونه او درنښت ګلالیو ملګرو. په دې ویډیو کې درته د روګ ډي ایچ سی پي د مخنیوي په خاطر د الرټ د استعمال طریقه ښایم. ملګرو تاسو به د ډي ایچ سی پي په پروسه باندې پوهیږئ. موږ په دې په باره کې په سی سی ان کې هم ډېر ویلي ډي ایچ سی پي سپوپینګ چې دغه روګ ډي ایچ سی پي نه موږ مخنیوی وکړو. ګورئ ملګرو کله چې آی پی ایډرس اخیستل کیږي اول کلاینټ یو براډکاسټ کوي چې هی آیا دلته څوک دغه شته دا ډي ایچ سی پي سرور چې ماته آی پی ایډرس راکړي نو سرور ورته بیرته ریپلای کوي چې هو والا آفر دا دی هغه ورته بیرته اکنالجمنټ کوي او سرور لخوا ورته بیرته په بخښنې سره ریکویسټ کوي او سرور ورته بیا اکنالجمنټ کوي یعنی سرور دوه میسجونه کوي یو آفر خلکو ته کوي او یو اکنالجمنټ کوي. اوس زه داسې وایم په دې راوټر بورډ کې چې کوم دی ما سره ډي ایچ سی پي فعاله ده ما سره چې فعاله ده ډي ایچ سی پي فعاله ده باید خلکو ته آی پی ایډرس ورکوي. اوس یو چا غلط ډي ایچ سی پي سرور راوړو او په دې انټرفیس یې ولګاو په دې ایترنیټ 5 باندې. اوس چې کله دلته یو کلاینټ ریکویسټ وکړي نو د دې پر ځای چې دا آی پی ایډرس ورکړي دلته چې دا کوم روګ ډي ایچ سی پي لګېدلی دا آی پی ایډرس ورکوي. فکر مو شته د دې پر ځای چې دا ورته آفر وکړي آفر دا کوي نو څنګه چې د آفر راشي په دې پورټ باندې نو د آی پی ایډرس مخکې ورځي یعنی د راوټر بورډ نه پرېږي هغه آی پی ایډرس ورکوي دا روګ سرور د ډي ایچ سی پي دا آی پی ایډرس ورکوي. نو دلته موږ یو طریقه لرو چې د روګ ډي ایچ سی پي سرور نه مخنیوی وکړو. موږ به د راوټر بورډ ته ووایو چې هغه چې کوم زموږ اصلي او صحیح سرور دی د هغې میک اډرس به ورته وښایو ورته به ووایو چې دا صحیح کس دی دا کس کولی شي چې اپر او اکنالجمنټ خلکو ته وړاندیز وکړي د آی پی ایډرس خو د دې صحیح نه پر چې زه میک اډرس در کوم د دې نه بغیر بل څوک رالی او ستا خواته رالی او یو کوشش یې کوو چې دا دوه میسجونه یې راولېږل چې یو ډور په بخښنې سره آفر چاته یې آفر وکړو او یا یې چاته اکنالجمنټ د آی پی ایډرس وکړو نو ته به څه کار کې اوس موږ مختلف سکرپټ چلولی شو ما ته ایمیل وکړه یا پلانکې خان کار وکړه نو د سکرپټ په ترو زه اوس مختلف کارونه کولی شم. پېښې به یاستئ چې د ډي ایچ سی پي روګ ډي ایچ سی پي د مخنیوي دپاره موږ الرټ پروګرام لرو. د مقصد یې دا دی چې حقیقي سرور باید خلکو ته آی پی ایډرس ورکړي یو روګ غلط خراب سرور باید خلکو ته آفر او اکنالجمنټ ونه کړي. انشاءالله په تیوري او پېښې یاستئ اوس یې درته عملي دلته کوم په الرټ کې. ښه نو د الرټ دپاره ورته اوس موږ څه وایو دلته ورته موږ وایو راځو نیو ته اوس ورته موږ وایو کمنټ چې هر څه ورکوي ورکولی شي په کوم انټرفیس باندې. ګورئ موږ ډي ایچ سی پي په کوم انټرفیس فعاله کړی خدای خو دې دا موبایل وایسته موږ ډي ایچ سی پي په کوم انټرفیس فعاله کړی که تاسو برج جوړ کړی کار رقم زه ته په ایترنیټ 2 باندې موږ ګوره ایترنیټ 2 باندې اخوا ما سره بلا شي خلک که نږدې خو دلته ما سره یو حقیقي سرور شته. ګوره که دې سرور نه بغیر بل چاته اپر وکړو او یا اکنالجمنټ وکړو چې دا کار د سرور دی نو بیا به ګوره کاته خرابې ته ما خبرې دې نه پس به ته اوس راشي ګوره ویلټ سرور به ورته معرفي کړي د ویلټ سرور آی پی دغه میک اډرس د نمونې په ډول په بخښنې سره آی پی میک اډرس یار څه درته به راشي ګورئ ښه دلته به راشي انټرفیسز ته ویر انټرفیسز او دلته د انټرفیسز ته دا انټرفیس دی په دې به کلیک وکړئ د دې میک اډرس دا دی. ګوره دلته اوس ما سره همداسې څه دی که نه تاسو به د ریل هغه کوم چې حقیقي میک اډرس وي په بخښنې سره ستاسو سره چې کوم ریل سرور وي ولې نه دا خبره داسې ګډوډ شي تاسو سره چې کوم ریل سرور وي د هغې میک اډرس به کاپي کوي. اوس ما سره همدا ایترنیټ 2 باندې ډي ایچ سی پي ده او دا حقیقي ده صحیح شوه را به شئ چرته آی پي ته ډي ایچ سی پي سرور ته کله چې دلته رالی الرټ ته نیو ته دې ځای کې په کوم انټرفیس ایترنیټ 2 باندې کم نفر زه ته وایم دا الرټ ټایم آوټ یعنی څونه وخت وروسته پورې د الرټ باید دلته پروت وي ما ته باید همسې راکړل شي تقریبا څونه وخت دی یوه ورځ صحیح شوه دا تاسو زه ته ویم شئ. اوس دلته د الرټ لاندې الرټ اون دې ځای کې اون الرټ دلته اوس ډېر خوندورې خبرې زه ته وایم اوس د دې برعکس خبرې مقصد څه شو مقصد دا دی په ایترنیټ 2 پورټ باندې یو صحیح ډي ایچ سی پي سرور دی چې روغ جوړ دی چې د هغې میک اډرس دا دی که چېرته په ایترنیټ 2 باندې یو چا آی پي اډرس غوښته او دې نفر جواب ورکوو هېڅ خبره نشته مګر که چېرته په ایترنیټ 2 باندې پورټ باندې یو چا آی پي اډرس وغوښتو او د دې میک اډرس نه بغیر بل چا ورته آفر وکړو یا اکنالجمنټ وکړو نو دا الرټ دی دا خطر دی نو ما ته خطر راکړه
نو په خطر کې ورته څو خبرې کوي چې ګوره یو سمپل کار دلته ما سره اغستی دي تاسو ورته دلته به تاسو سکرپټ چلوئ سمپلی تاسو دلته ورته لیکلی شئ بیخي سمپلی چې بیخي ورته کله چې دا کار وشو ته ماته لاګ جنریټ کا جنریټ کا لاګ او ایرر میسج ماته راکړه دا چې لاګ ډي ایچ سی پی سرور ډسکورډ دا میسج ما سره بیا دلته په لاګ کې پروت دي تاسو دې نه کوي شئ دا سمپلی اپلای وکړئ ګوره جوړ شو ایترنیټ 2 باندې دا نفر حقیقي نفر دی که دې نه بغیر بل څوک راتل ته ماته لاګ جنریټ کړه لاګ به زه چېرته پیدا کوم لاګ به زه بیا دلته په لاګس کې شي چې دلته ماته صفا لیکلي به میخه اوس خو نو چې کله څوک راشي ګوره ماته وایي ډي سی پي الرټ ایډډ بای میک دا نو الرټ اضافه شوم بالکل صحیح ده ما اضافه کوم انشاءالله چې اوس ملګرو پیشي به یاستئ ها بل تاسو بل کارم کوي شئ چې کوم ډي ایچ سی پی سرور ته راغلی الرټ ته راغلی دلته کلیک وکړئ تاسو دې کې ورته یو خبر دا ده چې دا مو لیکه تاسو کولی شئ دې نه ورته یو بل سکرپټ ولیکئ هغه سکرپټ دا دی ښه سکرپټ تاسو دې نه راوالی دا سکرپټ دلته ورته ور واچوئ دې سکرپټ کار دا دی چې زه ورته ایمیل وکړم ماهر افغان د زما جیمیل ته دې ته به ایمیل وکړي او دلته مې ورته یو ویریبل کارولی او راګ ډي سی پی سرور آیډنټیفاید او بیا یو ویریبل یو د ټایم دپاره دی او یو د ډیوایس نوم دپاره دی دا چې کله چې یو نفر د ډي سی پی دپاره براډکاسټ یو کمپیوټر ډسکوري وکړي او د دې ویلډ سرور نه ورته بل څوک افر وکړي نو دا به مستقیما زما جیمیل ته یو میل راولېږي او په هغې به ماته لیکلي چې روګ ډي ایچ سی پي سرور آیډنټیفاید دلته به یې راته ټایم ښودلی چې په 6 بجې په دونه ټیم او دلته به یې ډیوایس ښودلی چې ځکه ما سره خو به ډېر ډیوایسونه چې په مایکروټیک نمبر 1 ډیوایس باندې 6 بجې کې یو سرور پاوند شو دا به تاسو دې نه اپلای کوئ په بخښنه سره روګ ډي سی پي پاوند شو خو دې دپاره به انشاءالله راتلونکي کې موږ وایو چې تاسو به هغې نه مخکې راغلي یاستئ دلته ټولز ته او په ټول کې به تاسو دلته ایمیل دغه کنفیګریشن کړئ چې دا به انشاءالله راتلونکي کې وایو نو تاسو په څه پوه شوئ د روګ ډي سی پي د پاوند کولو طریقه چې یو حقیقي سرور د خلکو ته آی پی اډرس ورکړي او د هغې نه بغیر بل څوک چاته د آی پی اډرس ورکولو توانایي ونه لري او که چېرته کوشش وکړي ته د الرټ جنریټ کړي الرټ د جنریټ کړي ماته د لاګ راکړي او یا د ماته ایمیل وکړي او یا د نور کارونه وکړي چې دا به انشاءالله راتلونکي کې موږ د سکرپټینګ ځانګړې برخه لرو چې دلته به کوم سکرپټ موږ اچوو ملګرو دا تیر ویډیو کې ما نه هیر شو د بله ویډیو نه کوم د ډي سی پي دپاره هم دا دوه ویډیو باندې بس دی بعضې نفر هم تاسو وګورئ چې ډي سی پي په بل ډول کنفیګر کوي چې هغه لږ نسبتا اسانه دی ګوره زه اول یو ځل راشم هغه ما ډي سی پي کلاینټ کنفیګر کړی دی که نه وین والا انټرفیس دا به دې نه زه ریموو کړم اوس به راشم انټرفیسز تاسو کتلی شئ چې وین دلته دی نو زه به راشم آی پی اډرس ته اډرسز ته نیو ته دلته به دې وین والا انټرفیس ته آی پی اډرس ورکوم سره چاته به د آی پی اډرس ورکوم هم د وین والا انټرفیس ته بعضې نفران اوس به د 10 دپاره هم زه څه جوړ کړم که نه لکه یو پول به را جوړ کړم بعضې نفران داسې کار کوي ښه آی پی ډي سی پي سرور ته راځي پول ته نه ځي هلته پول او دغه پول ته نه ځي او د نور خواري نه کوي سمپل هلته راځي په د ډي سی پي سیټ اپ باندې کلیک کوي داسې ده لکه کویک سیټ اپ غوندې نه یا راوټر کې سیټ اپ موړي بس خلک پوښتنه کوي ته څه جواب ورکوي بس کار د خپله کېږي د نمونې په ډول کوم انټرفیس باندې دغه چلی ته وین باندې چلوم نیکسټ address space به همدای 10.0.0/8 ویم یس نیکسټ وی ګیټ وی به همدای ویم یس وی څه رقم د آی پی اډرس ورکو د 10.0.0.2 نه والا تر 255 دا بس دی څومره ډېر آی پی اډرس ویم بس ته دې کې اوس تغیرات هم راوړی شي چې نه داسې نه یار دا خو بیخي ډېر زیاتې دي 10.0.0.250 پورې بس تقریبا کم 250 ویډیو کانې نه آی پی اډرس شو نیکسټ select whether the DHCP server send DNS servers to client دا دې تاسو کولی شئ نیکسټ DNS server ورته دې اوس ورکولی شئ 8888 بل هم ورته ورکولی شئ 8844 نیکسټ لیست ټایم همدومره بس دی تاسو سره دلته دا د سرور 1 په نامه سم جوړ شو او د سرورونه دا بل جوړ شو بره وین دپاره ډي سی پي 1 وین خپل ډي سی پي پول 2 هلته به پول هم جوړ شوی نو حتما نیټورک دلته ورته نیټورک هم تیار جوړ شو او که دلته راشم پول به هم ورته تیار جوړ شوی نو زیاتره کسان چې څوک موږ کتلي که نه
ملګرو دا خو موږ ټیچینګ کوو که نه که چېرې تاسو یو اداره کې کار کوئ هلته چې یو پرې یو څیز زده کړو بس بیا هماغسې خلک ځي نو په اداراتو کې چې کوم کسان دي چې په اسپینو کې کار کوي چې موږ کتلي نو هغوی بیا دلته نه راځي چې اول راشي دلته فول ته او بیا لاړ شي سرور ته او سرور کې بیا اول دلته سرور اضافه کړي او بیا نیټورک اضافه کړي او بیا دا ترتیب نه کوي بس هغه سمپل دلته راځي ډي سی پي ته او دیږي نه سمپل په ډي سی پي سیټ اپ باندې کنفیګریشن کوي تا چې انټرفیس ته یې پیډه اسان کړی ته ورته هغه انټرفیس وښیي به اټومیټیکلی د هغې نه هر څه راخلي او اټومیټیکلی کار ختموي داسې کار کوي یعنې دا مې هم درته یو طریقه ښودله که تاسو زیاتره ویډیوګانې په انټرنیټ وګورئ شاید دغه طریقه خلک وي نو دغه هم طریقه هم دغه هم ده ټولې دي نو ملګرو دغه د مایکروټیک کورس موږ روان کړی دی او کوشش کوو چې ستاسو لپاره یې کمپلیټ کړو خو تاسو هم موږ تشویقوئ او زموږ یوټیوب چینل که زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کوئ او یا ویډیوګانې انلاین نه ګورئ ځکه افغانستان کې محصلینو سره د انټرنیټ ډېر مشکلات دي مشکلات بیخي ډېر زیات دي خیر دی مه یې ګورئ سبسکرایب کوئ که یې هم نه مشکل نشته ځکه موږ ترې په دغه 3 کالو کې څه نه دي ګټلي راتلونکي کې مې یقین مې خاص نو نورو ملګرو ته یې ریکمنډ کوي نورو ملګري وګوري حالانکه یو څه ګټه خو به ترې واخلي یو څه دوا خو به راته وکړي خپلو دواګانو کې مې یاد ساتئ خدای په امان